سلام علیکم دوستانو، زه یم ریحان د ټیکنیکل ریحان چینل څخه. ګران ملګرو، پر همدغه ویډیو کې به درته وښیم چې د وایفل مکمل سیټینګ څنګه برابر کړو، یعنی پوسټ په کوم وخت کې وکړو، په څه ډول پوسټ وکړو، زیات لایکونه، زیات ویوز او زیات لایکونه واخلي. یعنی د اپلیکیشن نوی دی، ډېرو کسان پرې نه پوهېږي چې دغه اپ یا د کوم سیټینګ د څه لپاره دی، کوم ځای کې باید موږ ریپلای کسان راولو، کوم ځای کې موږ ګروپ جوړ کړو، کوم ځای کې موږ پیج پکې جوړ کړو. یعنی د مکمل سیټینګ درته سټپ په سټپ مکمل ښایم. پر همدغه ویډیو کې ملګرو ویډیو سکیپ کوئ ما. نو ملګرو که چېرې تاسو وایفل اکاونټ نوي جوړ کړی، زما د همدغه ویډیو په ډسکرپشن کې د ویډیو لینک شته، پر کلیک وکړئ، تاسو وایفل اکاونټ یعنی وایفل ایپس در سره جوړ کړئ. نو ملګرو راځو د ویډیو په طرف مخکې له دې چې پر ویډیو باندې فایل وکړم، زما یوټیوب چینل مې که نوي سبسکرایب کړئ، چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو ته در سره لایک حتما ورکړئ. نو ملګرو کومه پوښتنه پکې لرئ یا وایفل اپلیکیشن کې ماته کمنټس کولی شئ چې هغه درته ویډیو راوړم. راځو پر ویډیو پیل کوو. نو ملګرو مخکې له دې چې تاسو وایفل اپلیکیشن کې سیټینګ وکړئ، تاسو باید لومړی اکاونټ پکې جوړ کړئ. نو ملګرو تاسو به وایفل اکاونټ را خلاص کړئ. کله چې وایفل اکاونټ را خلاص کړو، نو بیا تاسو پر خپل اکاونټ باندې کلیک وکړئ. کله چې پر اکاونټ باندې کلیک وکړو، تاسو به لږ ورته منتظر شئ چې صفحه را خلاصه کړي. نو ملګرو تاسو کتلی شئ چې دغه مکمله صفحه باندې چې ما جوړه کړې ده، نه پرون مې دغه صفحه یعنی دغه اکاونټ جوړ کړو. اوس پیلهان 15 فالوورز لرم، 15 لایک لرم او دغه زما اکاونټ دی. نو ملګرو اکاونټ نوم درته ټول سټپ بای سټپ ښایم، تاسو ویډیو سکیپ کوئ. ما اکاونټ نوم مې ریحان 123 افغان دی. صحیح ده ملګرو، اوس درته ټول معلومات درکوم. تاسو به دغه د ګران ملګرو زه یم ریحان، تاسو به دغه څنګه ورکوئ، یعنی فالوورز تاسو اوس کتلی شئ 17 فالوورز وختل. همدغه ما ټیک ټاک کې اکاونټ جوړ کړی و پرون، تر دې دمه پورې ما یو فالوورز نه وی پیدا کړی. انتها کې تاسو زیات کسان هم پیدا کولی شئ. نو ملګرو دا د دې لپاره راغلی ده. او د لاندې چې کوم دي دا ما فسټونه کړي دي. صحیح ده، همدغه 3 فسټونه یا 4 فسټونه ما نن وکړه، یعنی اوس مې وکړه. همدغه یو پوسټ دی، دغه ما پرون وکړو. تاسو کتلی شئ چې څومره ویوز یې اخیستي دي، 415 ویوز یې اخیستي دي. صحیح ده ملګرو، تاسو کتلی شئ 415 ویوز یې اخیستي دي. همدغه ویډیو کې تاسو کتلی شئ 60 ویوز یې اخیستي دي. دا مې اوس جکو 40 ویوز یې اخیستي دي او همدغه 14 ویوز اخیستي دي. صحیح ده ملګرو، تاسو پکې ویډیو هر څه جوړولی شئ. نو ملګرو زه درته راځم دغه سیټینګ علامې ته، تاسو پر راشئ، پر همدغه سیټینګ علامه باندې به کلیک وکړئ. دا کې یو څو معلومات دي، تاسو باید هغه باندې پوه شئ. نو ډېر کسان پوښتنه کولی چې پر همدغه خو موږ نه پوهېږي د څه لپاره کار کوي. دغه درته ټول ښایم. صحیح ده ملګرو، سټپ بای سټپ درته ښایم. راځو اول په د لاندې یو څخه پیل کوو. صحیح ده ملګرو، تاسو به اول څه وکړئ، دغه لاندې یو کې چې څه لیکلی ان اباوټ د اپلیکیشن په اړه درته معلومات دي. صحیح ده، خو ملګرو دغه کوم داسې اپ نه دی. همدغه اپلیکیشن باندې تاسو سیګن اپ شئ. ملګرو تاسو بل اکاونټ را خلاصولی شئ، یعنې دې څخه وتلی شئ، یعنې مخ ډیلیټ کېږي نه، خالي به ورڅخه سیګن اپ شي، بېرته لکه بیا ورته را داخلېدای شي. صحیح ده ملګرو، همدغه بټن باندې تاسو خپله ژبه ورته چینج کولی شئ. صحیح ده، که چېرې راشئ زه ورباندې کلیک کوم، دلته به لږ لاندې لاړ شئ، دلته پر همدغه ځای باندې کلیک وکړئ. کله چې ورباندې کلیک وکړو زه یې درته چیک مارک کړم، پر همدغه ځای باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې ورباندې کلیک وکړو تاسو به دا ډول صفحه را خلاصېږي. دا ځکه تاسو ژبه ورته وټکئ، پښتو پکې نشته، انګلیسي پکې وټکئ. کله چې انګلیسي پرېښوه نو تاسو به انګلیسي لانګویج ته واوړئ. نو ملګرو همدغه معرفي کړو. کله چې دغه معرفي کړو بیا به تاسو ملګرو راشئ، همدغه اکاونټ درته ښایي. صحیح ده ملګرو، خپل اکاونټ ته به راشئ. دلته ملګرو تاسو بلاک یوزر یعنې خپل اکاونټ یې تل لپاره ختموئ، یعنې دلته تاسو کتونکي باید غواړئ نه غواړئ. او دا ځکه ډیلیټ اکاونټ که دا ځای موږ کلیک وکړو تاسو اکاونټ به مکمله توګه ډیلیټ شي. خپل اکاونټ لینک چاته لګي، همدغه لینک ورته ولګه. ما به ستا په لینک کې ورسره جوین شي، لکه دا اکاونټ خلاص کړی، تا اکاونټ خلاص کړی، دا لینک ورته لګئ، ته به ورته پیدا شي، یا تا آی ډي ورته نه پیدا کېږي. زما خپل آی ډي لینک به زما د ویډیو په ډسکرپشن کې وي. صحیح ده ملګرو، ما در سره فالو کړئ. همدغه لینک دی، د انویټیشن لینک نه دی، دغه هغه لینک دی لکه د فیسبوک لینک چې یو چاته ورکړئ. صحیح ده ملګرو، بیا تاسو یې څخه وروسته اکاونټ څخه راغلی دا سیو هغه دی چې تاسو یو څه ویډیو څه مو خوښ شي یا عکس مو خوښ شي هغه سیو کړئ. کله چې ورباندې کلیک وکړئ ما یو عکس سیو کړی دی، تاسو کتلی شئ چې ورباندې لیکلی دي. نو ګرانه دا یې چاټ جی پي ټي ته لیکل دي. صحیح ده، آیا وایفل په رښتیا پیسې ورکوي؟ نو تاسو دغه کتلی شئ، دا کارکوونکي تجربه ښایي چې وایفل واقعا پیسې ورکوي. یو کارکوونکی ویلي ما په لومړۍ میاشت کې له دې اپ څخه $127 ترلاسه کړي دي. نو ملګرو تاسو خپله فکر وکړئ. نو همدارنګه یو بل کارکوونکی ویلي ما یوازې انځورونه شیر کولې، لاره په 2 ورځو کې 40 ترلاسه کړي دي. نو دغه عکس ما سیو کړی دی. صحیح ده ملګرو، تاسو همدغه عکس یا عکسونه پکې سیو کولی شئ. صحیح ده ملګرو، دغه اپلیکیشن دې لپاره دی. دا فالوینګ ستا فالوورز یعنې ستا کتونکي او نور کتونکي درښایي. صحیح ده ملګرو، چې تا څوک فالو کړي دي نه دي فالو کړي. دغه 2 کسان ما فالو کړي دي او دې څخه چې راشئ دغه ستا خپل ګروپونه دي، لکه فیسبوک کې پیجونه، فیسبوک پیج خلاص کړي، یعنې پیج لکه همدغه درته ښایم چې څه ډول جوړېږي. دا شاف دکاندارۍ ته یعنې ملګرو تاسو دلته خپله سودا هر څه کولی شئ، خو دې لپاره زه درته بله ویډیو راوړم. صحیح ده، تاسو پکې څنګه سودا وکړئ. دغه انویټیشن کوډ دی، دا باندې به تاسو پوهېږئ چې خپل لینک له ملګرو سره شیر کړئ. صحیح ده ملګرو، دغه ګروپ چې تاسو کتلی شئ دا ما جوړ کړی دی، یعنې پیج مې پکې جوړ کړی دی. همدا پیج هم درته ښایم. همدغه ستا کتونکي دي، یعنې څومره کسانو کتلی دي، څومره پکې راغلي دي، ملګري دي څومره ویوز کې سرچ شوی، همدغه درته ښایي.
او دا تاسو خپل سکې درخایي چې څومره پکې سکې ګټل شوي دي څومره پکې نه دي ګټل شوي. صحیح ده ملګرو. همدې په اړه درته بیا بله ویډیو راوړم چې سکې ورڅخه څنګه وګټو یعنې ډالر ورڅخه څنګه خپل اکونټ ته ولیږو. ښه ملګرو درته دغه دوه سټینګونه پاتې شوه. دغه یو چې دی دغه پیج دی لکه څنګه چې پر فیسبوک باندې یو پیج جوړیږي تاسو داسې یو پیج جوړولی شئ. لکه فرض مثال زه ورباندې کلیک کوم نو ملګرو ټیج ریحان دغه یو پیج ما جوړ کړی. تاسو به پیج څنګه جوړوئ ملګرو؟ تاسو به هغې لپاره تاسو راشئ پر همدغه ځای باندې به کلیک وکړئ پیج به در سره جوړ شي. زه پر همدغه پیج باندې سیټینګ بټن باندې کلیک کوم. کله چې پر سیټینګ بټن باندې کلیک وکړو ټیج ریحان دغه زما اکونټ شو یعنې ډیلیټ کوئ شیر کوئ هر څه در څخه غواړي. همدغه زما د ټیج ریحان په نوم لینک چې دی دا زما د ویډیو په ډسکرپشن کې به وي. همدا باندې کلیک وکړئ سیده به دې ته راولي دغه هم در سره فالو کړه او پوسټونه پکې وکړئ. څومره چې پوسټونه پکې زیات شي همدې لپاره تاسو ویو زیات راځي. صحیح ده ملګرو. نو دا ځل کې تاسو خپل پیج جوړولی شئ. صحیح ده زما پیج هم بیا در سره فالو کړئ. یو خو پکې اکاونټ وي بل پیج وي. سرتنه یو ته چې دی دغه یو باندې تاسو کلیک وکړئ دلته تاسو خپلې سکې هر څه در معلومیږي چې تا پکې څومره ګټلي. لکه فرض مثال دا کې یو ما ګټلی دی همدې ځای ته راغلم دا کې دوه دانه ما ګټلی دی او بل یو پاتې همدا ځای کې درې. همدې په اړه زه درته ویډیو راوړم. اوس خامازې همدې سیټینګونو په باره کې مې دغه ویډیو درته راوړې ده. صحیح ده ملګرو. او بله مهمه خبره ده چې تاسو پکې دغه لیکل دا ځای کې څنګه کوئ دې لپاره په د ایډیټس بټن باندې کلیک وکړئ لږ لاندې به لاړ شئ. کله چې لږ لاندې لاړئ دا ځای کې به تاسو ورته ورکړئ یعنې کومه لیکنه چې تاسو کوئ. نو ملګرو کله چې تاسو پر همدغه ځای کې یا دا سیټینګونه یا دا میسیجونه دا ځای کې پوسټ همدغه ځای کې دې په اړه درته نوره ویډیو راوړم تاسو ورڅخه پیسې څنګه ولیږو دې لپاره درته ویډیو راوړم. هغې لپاره زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ چې ویډیو در څخه میس نه شي. همدغه کې درته یوه خبره ښایم چې کله تاسو د پلس نشان باندې کلیک وکړئ تاسو یو پوسټ کوئ. صحیح ده. تاسو به سمپل پوسټ نه کوئ لکه دا ځای کې چې سمپل پوسټ کېږي. صحیح ده. دغه اندازې باندې کلیک وکړه سمپل پوسټ به جګ شي. کوم پیج د لارې به جګ نه شي. لکه دا ولنی یو چې دی دغه زما پیج دی. ښه تاسو په سرچ کې ورته ولیکئ همدغه سرچ بټن دی دا کې ورته ولیکئ ټیج ریحان لاندې یا دویم دریم به زما دغه اکونټ درته راوړي په دغه باندې پوسټونه کوئ. صحیح ده. د مخ ته پوسټونه ایسئ. که سمپل تاسو پیج یعنې پوسټ غواړئ پر همدغه ځای کې وکړئ خو پر دغه ځای باندې تاسو ته ویوز یا لایکونه نه راځي. همدا کې که تاسو نور پیج غواړئ یعنې تاسو په نورو ګروپونو باندې خپل پوسټ شیر کول غواړئ په داسې کې سرچ ورکړه یا ورته نو پر همدغه خیل ته تاسو دغه سټینګونه مې درته معرفي کړه. همدا کې چې نور کوم اپډیټ راځي کوم معلومات پکې نور راځي هغې لپاره زه درته نورې ویډیوګانې راوړم. هغې لپاره زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ویډیو ته در سره لایک وکړئ او پر همدغه زما چینل چې دی همدغه هم یعنې کوم اکاونټ چې دی دا هم در سره فالو کړئ او ویډیو عکسونو ته مې حتما لایک ورکوئ. نو ملګرو بله ویډیو حتما درته راوړم چې څنګه پیسې ورڅخه ولیږو او څنګه دغه سیټینګونه وکړو. مننه.